أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. ہر انسان پر دنیا کے پریشانوں مسائلوں کے گیر میں اور انسان ددی سوچ کے پروتے کا دعا کئی نو وہ خدا پریشانی قبل تم وہی نو یا اللہ پریشانی میں دا چاہتا دا مال پریشانی دا چاہ سر نشتہ پریشان ہے چاہ سرشتہ پریشان ہے دا چا بچی نشتا پریشان دے او دا چا بچشتا پاگے کے پریشان دے دا چا زمکا کور نشتا پریشان دے او دا چا زمکا دا کور دے آگے کے پریشان دے دا ولی دا خلق پریشان ہے کے پراتے دے او ٹول جن پا دے پریشان ہے کے تیر شو سار نما خام ماس خوتانا پوری دا پریشانی او بیا چې د شپې او د شي نو په ګولو د کېږي وی خوب نه راځي دا د دې او سو وجې دې زمارو نو نن د تزه یو سلور سیزونه خیم او وجب هم درته وخیم او د هغې علاج به هم درته وخیم سلور سیزونه که دا سلور کاره مونږ تاسو کړل نو انشاءاللہ چھے اس قسم پریشانی با مونگا اتنا سوتا نہیں نہ بدا مال پریشانی بھی نہ بدا بچو بھی نہ بدا خزی بھی نہ بدا مور و پلاری نہ بدا گاونڈی بھی نہ بدا مرضی او نہ بل تکلیفی ازمائش کرام شی بیماری او تکلیف خود تب آگے کے مطمئن خوشحالہ بے پر یادو نہ بنکے لنبی دادی چھے منسار وقتی پاسو نو ہر انسان دا گناہ پا سوچ کے پاسی دا اللہ دا رضا سوچ اس سو کم نہ کہے کہ یہ دکاندار دے دے کہ خمش تا گورے ٹول نہیں آدھو ٹول نہیں آدھو یہ دکاندار دے اگر چھ سار وقتی پاسی نو پا دے سوچ پاسی چھ نن بزر سو نا پیسے گٹم او دا بل مسلمان جیب بزر سنگا وام زبا سنگا دا دویم نمبر او دریم نمبر سیز دو ایک نمبر پسیز خرس کم دا گڑی والا شیب از دا سوچا سوترا پشی سنگ خرس کم دا شیب از کمزور پخ سنگ خرس کم دا دوکاو ٹگی چی زبا دے سودا کے کوم دا دے انسان نبے سنگ پٹا کم چی دے پی پی نشی او زی خرسا کم او زبا دا خراب مال دے خسر سنگ یو زیکم چی دا او باسم او پیسے سنگ او گٹم دے با سنگ خودے خوش آئے لگی تا چی دا خودے بندہ خپکے او دا خودے دا بندہ جیب بے او دا اللہ بندہ زلیلہ کے او رسوہ کے نو اللہ بتا سنگ خوش آئے لگی گورا لگ سوچ او اقل او فکر پکار دے یو زمیدار دے چھے سار وقتی پٹی تا دی دے پا دے سوچ دی چھے زنن وقتی لارشم و بخور کوم چھے پردے و بز سنگا ہوا او کدے یوے کئی دے پا دے سوچی چھے سوکنی چھے دا یوے دے پردے پولی تا یادا سسکور آلم اکم و دا پردے پولی لگا گوندے اتراشم او کدے سامان خرسائی سبزی خرسائی او دے گوتے ڈکائی نو دے چھے دے پسل تا گوری پا دے سوچ کے چھے پا دے مٹر ہو کے خو پا خمشتا او دے کے خو والا دانا مشتا چھے دا بز سنگا پا خریٹو باسم دا گوتے با سنگا والا کم چھے شے پا کے لگ رازی او دے پڑے را سنگا خرسا کم دا ٹماتر سخا بز سنگا او باسم دا اسخاب الان دے کم دے اغیل سوچو نہ کئی او فکرو نہ کئی پا سوچو فکر کے پروتتے باغ والام پا دے سوچو فکر کے پروتتے جدہ دا خراب سے دا خراب سے ہو
بد بندې کا لکه خیر بندې کوم چې دا خرابه میوه به په دې ښه د څنګه وباسم. دا سوچ چې زمونږ ستاسو دی چې د بل جیب څنګه وو. یو ډاکټر چې سار کلینک تا په دې سوچ کې دی چې یو مریض مال راغی د دا جیب به زه څنګه ووم. ده ته به د ایکسرې ضرورت نه و زه به ورته لیکم ایکسرې والا سره به زما خبرې چې نیمې ستا او نیمې زما. الټراساؤنډ به ضرورت نه و زه به ورته لیکم هغې سره به زما خبرې چې سل روپۍ به پکې مال راکړې. د لیبارټرۍ ضرورت بنی و زه به ورته لیکم هغه سره به زما خبرې چې ماله به سل دوه سوه روپۍ راکړې د مریض. او بیا چې کم دارو د ښه کمپنۍ په یو نیم سل او دوه سوه روپۍ کېږي زه به ورته هغه پنځو سوو روپو لیکم دا شپږو سوو به لیکم چې ما ته هلته فایده میلو شي. دا سوچ دې یو انجینیر چې سار پاسي هم په دې سوچ کړي چې دا سکول خو ټیکهدار اخیستی دی څونه کمیشن بتیلم. خراب سیخ دې ولګی کمزوری دې ولګی لږ سیمنٹ دې ولګی خو چې زما پیسې پکې روځي. داسې دې مارونو چې مونږ یې پریشانو کې چولی. مال ډیر ګټي ډیر ګټي خو چاته د زوی پریشانی ده چاته د ښځې پریشانی ده چاته د مور او پلار پریشانی ده چاته د گاونډي پریشانی ده او کدا پریشانی ایسم نه د قبر پریشانی خوړو چاته تللی نه ده د آخرت پریشانی خوړو چاته تللی نه ده. بس کوم دا دومره پیسې چې مونږ ګټو په حرامې ګټو دا زمونږ دا خو معمولی شی دی. دا لوی خلق دا صدران او دا وزیر زمان او دا وزیران او دا غټ سرمایه داران چې ګټي واخ واخ دې په سل او په دوه سوه کې ګټي هغه څه کوي هغه غون میل د چینو والی وي دا چینی زما شو دا به نه خرڅی په بل جا. بل مالدار دی هغه بل غون میل والی د چینو وي دا به په بل چا نه خرڅی دا زما شو په دې باندې. ټول سرمایه دار یو ځای شي او خپل منځ کې تقسیمو کې او چې په مارکیټ کې څومره چینی وي هغه غون په خپل والی بیا خوندي کې نه خرڅو ریټ اوخیږي د سلو نه دو سوه ته ور دو سوه نه درې سوه ته او بیا ټک چې هغې خرڅ کړي نو خلکو باید د سلو روپوشه په درې سوه خرڅېږي. دا پیسه چا لګېټي دا خدای خو د اربونو مالک دی دی خو د کرونو مالک دی دا خدای نه مني. پته ولګېده یو سوچ ذهن لراغی چې دا خلق اسې ځان ته مسلمانان وای چې مونږ مسلمانان یو خو چې د مسلمانې کم سوچ دی او د الله د وینا پابندي ده ناغه په مونږ کې نشته. بیا چې پیسه په کومه طریقه وګټم او څومره ډېرې وګټم نو بس علاج یې څه دی زمارو علاج دا چې سار وختي اوځې نو دا سوچ کوه چې زه نن هر څومره کار کوم هر څومره نو زه به د الله د رضا کار کوم چې الله زمانه خوشحاله. خو ډېره پیسه وګټه د پیسې ګټل تاله منه نه دي د یوې کارخانې په ځای دوه لګوه د دوه په ځای درې لګوه د درې په ځای څلور لګوه خو نیت دا وکړه سار چې دې پټي ته څه سوچ وکړه وې دې پټي ته زه ځم الله دا فصل کرم دې دپاره چې مال غنم پیدا شي مال جوار پیدا شي دا فصل زه پہ خپل او د ښځې او د بچو خېټه او پالم او خدای ډېرې پکې راکه چې عمره حجونم پکې وکم او الله نور هم پکې ډېرې راکا چې ځان له پکې یو کور هم جوړ کړم یو موټر هم پکې جوړ کړم او الله ستا نوم به هم پکې یادوم ګناه به پکې نه کوم. الله ګناه به پکې نه کوم حرام به پکې نه کوم پروردگار تا به پکی یادو ما استانوم به پکی یادو تگی به نکوم دوکا به نکوم. زما دې قسم زر ته ګورې حقیقت وی چې څوک نه کوي تگی دا غی شی د نورو نه زیات خرڅېږي او ګرانم خرڅېږي. ګذې تجربه وکې دا تاسو په ګوړو کې رنگ کاټونه اچوي مارکیټ ته وړې نو حرام مو ګټل او که یو قوم ته ما تک دا پته ولګي چې پلان کې سړی ګوړه خرڅی او بیرنګ کاټه سوچه ګوړه خرڅی نو زه خار کې څوک کوم چلم زه به هم چې لکه په درې زره سټه ده مالې په درې نیم زره راکه خو مالې پا کړه. خلک سوچه شی غواړي ته لاړ شه مارکیټ ته او چای والا ته ووایه چې وروره مالې سوچه چای راکه اعلی په سو کیلو ده په پنځه سوه مالې په شپږ سوه راکه خو مالې سوچه راکه پیدي په ایک سو پچاس روپے کیلو در نزاخلم خو مالې سوچه پی راکه. رشتہ وہ ہے پسوچا خلق پیسے ورکے کہ نہ ہو کار والے پاک نہ کرے.
الله ولی نہ خوشحال ہوئے یو علاج دا شو چھے ہر سالے چھے سارو جی پڑھے کے لئے دا سو چکی چھے زنن سمرا کارونا کم سمرا دیکھے وزد اللہ دا رضا کم بس تے اللہ پہ خوشحال شی تو گورا تماشا کوا پا غلگا کی بتا تا خدے پاک خیر و برکت پیدا کے یو مس غریب سالے و غریب غریب او آغا دا کور کے کار روزگار بے نکو چھے کور تا برا گئی نو خدے باوتاوی تا کار روزگار نکے اے خدے بس زمان مزدوری دیالی نکی گئی نو سو کما کار روزگار تے ڈڑی نلگی نیک سالے و منز بے کاؤ دس بے کاؤ سوچا کار بے کاؤ پا سوچا کار والا سو کارو نم نقیدہ میو غم دے چھے پاک کار کے نندازہ کنا دا تیلو پم کے دے نو کر کم خب تیلو پم فوالا تاوی زبا سوچا کار کم زبا غلط کار نکم گیج من پوری او اوی زمان آخ پل کار کاما زانہ دی مولا جوڑ کرے دی مولا میں نرے پکار مالا غسلے پکار دے چھے مالا پاو کم خرسی او گیج را دے نو کران چھے دا کم نو کران دے خانان اولا او دے کار خانان دا اولا شیخ خرسی اگی تا پتے کنی پتے جدا شیخ خراب تخلوی غم جوڑ دے یو لان دے افسر اگر دا غٹ افسر دا پارا پیسہ پیدا کی چی دے غٹ افسر لے پیسہ پیدا کم زمان بم پکیوشے و دا آگر بم پکیوشے نو ظالم دا بل دا پارا دے اللہ خیرت خراب کم جوڑ سوک زان لے خرابی یو سوک دا بل دا پارا خیرت خرابی نا خسر لے نو کار روزگار بے نو کلب پا خزے و بچوی نارا تیرے دنے نو یو ظلی خوب ل دا پلانکی دے کی یو تیگا پرتر او دا آغا تیگی لان دے سل اشرپے پرتی دے راوالا دا سالی و دا پا دے خوب کی وی دا اللہ دا طرف ناو پاکی برکتی او کاو پاکی نی وینا برکت پاکی نیستا وینا می دی پاکا سار چی پا دیت خزی تا وی خزی ما تا خوب یگا پا خوب کچے وی چی یو تیگی راتو خو چی دا آغی لان دے سل اشرپے پرتی دے راوالا نو ما و تا وی چی برکت پاکشتا کنا نوی چھے برکت پکے نشتا میں نیر آلک خدا و توی خدای دے بیخ بنیادو باسا من دیوزا من ناریو خدا من بچی دیم ناریو تا پا برکتونو پسے گرد ورش راولد ایک بختا جسے پیوالو وی خدا چھے برکت پکے نیر آلک چھے بل اشپا شوا نو بیا خوب بولی دا نو تا پا خوب کسو کوئی وی علت ایو تیگا پرترا او دا اغی تیگی لاندے لس روپے اشرپے پرتی دی راوالا دیو توی برکت پکشتا کے نشتا ویر برکت خو پکے نشتا وی نمی دی پکار خدی تیوی خدی وی بیگا خو میں یو تیگولی دا پا خوب کی چاراتو خولا چی لس اشرپے لاندی پرتی دی او راوالا نماو توی چی برکت پکشتا کنا وی نشتا میں نالم خدی توی مون دیو خیجا دسلو نخو لسو لرالی دلہ سنوس روپے لگوارے شیر آوان دے ورشب بیخ دیو دا من دیو خیجہ کار دیم نشتاو بچیم نار دے وزم ناری ما راوالا دا لس روپے سخبہ یارا خدی چی برکت پکی نشتا نیرال اگو خیارو چی برکت نیسا بکی گی زبا دا سل روپے راوانم دلتا بتا نا جوڑا شی پاگی بولگی دلتا با بچے نا جوڑا شی پاگی بولگی دلتا با مقدمہ جوڑا شی اسپتال برا شی سپم پدا سے پیسو بلش پہ خوب خدی تا چاو بیا پا خوب اولی دا وی پلان کی دے کی او تیگ دا ورش دا غیلان دی یو اشر پہ پرتا دا اونا والا دیو توی برکت پا کشتا کنا وی اوشتا پا کی سار چرا پاس خدی تیلوی وی خدی وی ما تا خوی او تیگو خول بیگا پا خوب کی چی دا غیلان دی اشر پہ پرتا را او برکت پا کی دی دا ملاوی خپل کار کوا سل دے نراغش دے لس دے نراغش دے روپے پسے گردے دا برکتو رو پسے گرد رالے اوکے نرالے خدا دے بے خوب آسا آغا دے لان نو دو آغا کان اوچت کم یوا شرپے پرتا و آغی راوان غشتا چراوی غشتا شرپے لیر شو نو دوی چی در سب کورتا زمان پدی بوٹی پرو بینگلے و ساگاو اوڑا مول رالم راش پدی یو شیوال چنن خو بچی پا بر خیٹا خوراکو کی کرن لار دا دریاب غانی لا او یو مضبوط کبی واغشت خم مضبوط غٹ کب او را پا گیو کب چی دا کب بنن ریتوم چی دن می خد بچی پا بر بیٹا کب اخری خوراک اخری چی کورت سنگ رونا می خدی وی کب می پی واغشت ایب سڑی بیختی وزا پا سبا دی اولا غشتی و پا
پس به سالو ګان ټیپر مې پر هغه زمانہ کې جیسے سبزی وا به غشتي نو یو کب به بس خود خبرې بنه کې نن په بر بیٹ دا یو شیخ رو کب چې کله پاکو پکول کې وی سیر نو پاغه کب کې یو ملغلره راووته په دریاب کې دن ملغلرې یو ملغلره قیمتي پکې راووته غیر اوچتا او چې څنګه را اوچتا کلا او بازار ته یونا ودا یو دکاندار ته ودا خرصوم هغه چې وکړه ودې قیمت ما سره نشته دا به کم دی خرڅېږي دا خو مړه دا باړه دکانونه دي هلته ورشه غټ مارکیټ کې لوی سراب ته غلی یو څه د دې پیسې هغه سره دي چې غلی څنګه یو چې وکړه وی کاکا جی له دې پیسې ما سره نشته د دې قیمت دومره دی چې دا مونږ سره دی بازار کې نه پوره کیږي دا چې کم صدر کې مثلا لوی مارکیټ ته او غټ سرابان ناستی هغې له یو څه هلته لاړ او بلا په لکونو زرګونو اشرپی او درهم پیوشو او کور ته راوړلې ښه دې ته وی ودلید برکته ګوره څه خبره شوه چې د الله د رضا دپاره د کم کار وکړه نو چې لږ یې وګټې نو برکت به پکې وي او چې د خدای د رضا دپاره نه او د الله خلاف د کم کار وکړه نو ډېرې به وي مال به ډېرې دولت به ډېرې خو بر برکت به بالکل نه وي نو اوس شیطان دې چېرته دې ته پرېږدي شیطانی برکت بخپل کار کرے شیطان مثال دا خزے دے اوئی برکت بخپل کار کئی خوچے شیر ڈیری نو شیر ڈیر دے او دل ترا تغم پیخ شو او بیا چے ڈاکٹر للاڑے ناغوئی لس لکھ روپے بدے لگے بس بس کے زہران پدی چے مونگ ڈاکٹر پخلے بارے لس لکھ روپے لگو مونگ دے انجینئر پخلے چاہوئی دا کور بجوڑے گی پدے بشپیتا لکھ روپے لگی دا آغا پخلے شپیتا لکھ روپے لگو او دا خدے و دا رسول پخلے لس روپے نے لگو چی خدے و رسول لاتا ہوئی چی پدے سلویخ دو روپو کی یو روپے ورکا پدے یو لکھ روپو کی پغون کال کی دو نیم زر ورکا او زید اللہ زیادی در کم نو دا خدے و رسول پا خبر باندے مونگ نے لگو پیسے او انجینئر وی دا کور دے او د تپ شل سالوی خلقا بل انجینیر راغ نه نه ویدا د چ کم استیمیټ جوړ کې دا کمزور دی سبا بر تر برجه کرکشي دا به شپته لک روپے یا وای سالور سوتری سیخه بل وی نه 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 دی کې بش پک سوتری چا غوري یا وای سیمټ دوم را واچ بل وی نه زیات واچا دا که چ سوک د تزیات یری دا غم نه خړې ری پیسې په لګي او چې خدای دته وای نه لګي رسول دته وای نه لګي بچی دته وای مونږ لدا شیر اور نه خوشاله خذا دتا و ادا شیرا وڑا خوشحال ہے دوست درتا و ادا شیرا کا خوشحال ہے او اللہ و رسول نہ خوشحال ہے پدی خبر پوچھے نو دا خدای دا طرف نہ ما تا سر مدد دا کم دے نہ راش لومبے کار بس کو رسول اللہ مبارک تا اللہ پاک فرمائی دا سورۃ انعام ایت قل او آیا اے محبوب دے خلق تا ان صلاتی کے زما مز و نسکی او زما بدنی عبادت قربانی وغیرہ بدنی عبادت ان صلاتی زما بدنی عبادت و نسکی زما مالی عبادت و محیایا او زما زندگی و جن و مماتی او زما مرگ للہ رب العالمین دا اغی اللہ دا پارا دے چی اغا دا ٹول مخلوق رب دے دے چی منز کم منز با اللہ لکم چی اللہ خوشحالش زکا بدنی عبادت کم روجی نسم دا با اللہ دا پارا نسم چی رب العالمین خوشحالش دو چی سمر بدنی عبادتو لکم دا با اللہ لکم چی اللہ خوشحالش و نسو کی او دا چی سمر علا لکم زبحکم دے دا پارا بنکم چی بچی میں غوخ و خری دا بچا دا پارا کم اللہ دا پارا کزا قربانی کم زیم چی اللہ خوشحالش دا به مقصدی که زما زوی شوی او زه عقیقم کوم دا نیت بنی چې خیرات کوم مړه ہے خزه به مخری بچی به مخری غوخه به خورو نیت بدی چې الله خوشاله شي ځکه حج کوم دا به نه ما چې لکه خلق به وی چې پلان کی حج وکاو او اجی شو عمره کوم لکه خلق وی د خو دو عمره وکړو درې عمره او ډېرې عمره وکړي دې د پاره کوم چې زما رب او الله زمانه خوشاله شي ذکا صدقہ ورکم دانیت بمینی کہ خلق کوئی چ پلان کے خوڑے سخی دے بلا صدقہ ورکلا دما مقصد بسی کہ اللہ خوشالش و محیایا او زما د جون ټول کارونه بم د اللہ د پاره
اسے کہتے دکان تا دیو سودا خرسے او پٹی تا دیو نیت تے داو کہ جے دمو زما دا خذو نفقہ پیدا شی نو ثواب ونش ثواب شکر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خو فرمائی چے کہ او شید بازار کے دی واغشت او کور تے اڑے او نیت تے داو کہ جے زما خذو زما بچی دا خوراک اخری او عبادت پیو کہ نو ثواب دیو شو. رسول اللہ مبارک قدام فرمائی چی او نوڑے دی راواغشتا او خزیل دی خلکی او منڈلا نوڑے دی راواغشتا او خزیل دی خلکی دا محبت پا منیادو منڈلا دا نکی دا خزیل آسونا شل دی نا پا خپلو چطولشی خطا دا دی خزی دا خوشالولو دا پارا چی پیغمبر وی دا خزی خوشالکا یو نوڑے دی واغشتا او خزیل دی خلکی او منڈلا قسم پا خودی پا دی ملا خوشالیگی دا خدای دا پار یو کار کوا اللہ خوشحال کا نو دا خوشحال کنجان بیا چا سر دی اللہ سر دا خدای چا دی خب کی. حضرت سعد رضی اللہ عنہ پلا رباند روانو دا رسول اللہ مبارک و سر استڑی مشی اکلت نو جی پا خیرالی و سرو کو نو دا غد اللہ سخت دی دے کہ گھٹے وی گھٹے آج سو کار کئی چاری سسکو روی پا دی لسونو کی گھٹے وی نو رسول اللہ مبارک پر تفرمائی وی سعد دا سری اور تسوی ویدہ اللہ رسول بچولا پی رزق گٹم مثلا زبا دویم چاری پی راکاگم سسکورا پیوام رمبی باندے پی گوڑ کن ویدہ اللہ رسول بچولا نفقہ اور رزق گٹم زکم ویدہ اللہ سختی و گوٹی دی قسم دے حضور پاک دا غلا سراواغشتل اچت اکلل او کل اکلل ورطا ویدہ اللہ سونا بجنت تا دی نو کوا کرنا اللہ تجارت بی بلا نفقہ و گٹا بچولا و گٹا نیت دو کا کرنا چیت داوے چیئر از الزمہ او دا دویم نمبر با پا ایک نمبر سنگ خرسوں دا ردیب پا دیم بلکی سنگ او باسم دا نیت مکا وکنا نیت داو کا چیزا اللہ خوشحالوں خوشی خرسوں دا خراب پا خراب قیمت خرسوں جدا کا دا خو خراب ویدا دی خدا قیمت دا خراب دا قیمت اخکارا کا گاک تا شیخ دو نمبر شی مخرسوا ایک نمبر شی خرسوا قسم پا خدای ردی تنگینا و دا چار سدینا بخلق پی خورتا اغا مسلمان لدی چی اغا خوشی خرسوا خراب شی والا چھے ماتا پتہ ہو لگی چھے پلان کے خشی خرسی زلس روپے زیادت علم خو خشی اخلم خراب ہو لے اخلم دا یو جب مسلمان شکر دا دو جب مسلمان والے جوڑے گے دا یو جب مسلمان شاہ تو اگو رکستا جن دا سکون او دا اتبیران او دا خوش آلے نشو راشد ماں پا مخلال ہوتا گا ہر سار چھے پٹی تا دے نیت داو کا خزم دے رزق اخری بچی میں اخری دانیت موکا منا ویچے دان لے خکور پکے جوڑ کم دانیت موکا پا دکان کے پا سودا کے چیزے دا ٹول نیتو نا پکے اوکا حج پکے اوکم عمرہ پکے اوکم جمعات لور کم بچو لوا دور اوکم خزے لپ جامع والم ڈوڑے والا رولما بچو لخکورو نا جوڑ کم اللہ تا پہ خوشحالوں چھے بچی زمان خوشحال عبادتو کی دانیتو کم او مغا کار کیا خو نیت خو کا کر اللہ دا پارو کا کر تا گورا چی خودے پاک تا خوش آلی کنا تا گورا چی تالا خودے پا دے کار کی برکت اچی یو کنا چی نمونگ با او مغا کار کیو نیت پا دا شیطان کیو شیطان با خوش آلو خودے با نخوش آلو لنبے علاج سشو سار وقتی چی سوک زمیدارے لدی که دکانداری لدی او که ڈاکٹر سیبزی کلینک تا نیت تیدو کی که دا کم الک مال رازی او کشر دے دا سی علاج بکم لکه دا خپل بچی چکو او دا کم الک که دا ما امزول دے او مال راغے دا سی علاج بکم لکه خپل رور لچے کم او چی دا کم مشر مال راغے دا سی علاج بکم لکه خپل ترو خپل پلار لچے کم باس دا نیتو کا تو گورا چی پدے رزق کی خودے پاکستا برکتا چی او کنا چی چی تپا کی خوش آلے گی او کتپا کی نا خوش آلے گی انجینئر صاحب تم دا نیتو کا وی دا سکول چی جوڑی گی او اسپتال چی جوڑی گی دا نیت کم چی دا سی جوڑ شی لکا دا ما خپل کور چی جوڑی گی دا شتا مڑا پا بار ملکونو کشتا دلتا نشتا ما تا یو سڑی بلو زم خبر او کرد یو ملکی یادو ما تا اٹلی رشان اٹلی کیو ما تا یو مولی سے پرسی سوچا دی خو ارمان دا دی چیو ایمان پکی نشتر دروغ نوی دوکا نکی شیخ خرسی ایک نمبر خرسی جنگ دا سر نکی جگڑ دا سر نکی پلشل کالا کی پاگی کی جتو سا پوری مونگ جگڑ سی نکلا دا مشر احترام کئی دا کشر خیال ساتی چا سر ظلم زیادی نکی مائے بس شیطان دا غینا اصل ٹرانسفارمر رانی ولی دی جاگی تا ایمان وی
بس هغه ته ختم کړي باقي خو چې ارسو عمل کې نو ثواب پنه ملایوي چې ایمان ور سره ني اے زمون قران دغه خلکو خپل کړي دي زمون دین دغه خلکو خپل کړي دي امون پرې خې دي دا ولي هولی مونږ دا ظلم کو نو دن پس ما بیان چې څوک اوره دا یو فارمولا سار چوزه کې خیر ان شاء الله هر سړی چې کار لوزی که دکان لذی که زمینداری لذی که نوکری لذی هر څوک چې کار لذی دا به مهرباني کوي یو دوه رکاته نفل به کوي څو رکاته دوه منټه پې مړه لګي نو دوه منټه څه شی دوه رکاته نفل به وکړي او بیا به الله تعالی سوچت کړي چې الله زه دې رزق پسې ووتم ځان لم ګټم ښځې بچولم ګټم ډېرې غواړم دنه خدایه حلال او برکتی اقدا نقوارم چې ته په خوشاله کې بس ته ګورس ما سوتن چې راځي ما خام بیا ما ته وای چې بیا په دله خدای په کې برکت اچي او کنا چې لګي به خوشولي به وته ني لګا ډوډه به خوشوله به وته ني محفوظ به خوشاله به ته هم خوشاله بچي به هم خوشاله سکون به اطمینان به دا یو شو دویمه فارموله ده تسخیم دویمه دا چې ته دکان کې ناستې په لاره روانې موټر کې روانې او د پټي په پوله روانه نو یو ټکی وایه لا حول ولا قوه الا بالله څنګه به وایه الا بالله دا به وایه او رښتیا د سار یو ټکی را نه یېر شو سار چې دا دوه رکاته وکړل د دې نه پس به سل کړه تا خیر دې که دغه وخت نه رستم ویل شي او مخکې هم ویل شي سلورم کلمه به وایه لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير قصو کې وګدا ویل شي لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير وکدا وګدا نشي ویلې دا مختصر وایا ما سره وایا لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سل پیری مو دو رکعت نفل او دا سل پیری بس اوس بده خدای دے شیطان نہ بچ گئی اوس بره توجہ نے کہتے کہ خیر دا عمل پیو کہ پتہ برتا لگی ٹولا روز بره نے کہتا توجہ وی او چہ دا مارا تو چہ دا اللہ دا پار نیت دا بده خدای درست کی او دکان کې سودا خرڅېنو الته هم د خدای پاک نه غلا رخې چې دا خشي خرڅ کا او ته ګوره ګاک پدیم ډیری او د زمبکه مدن بدیم ډیری او زمبکه کې بدی پیداوار هم ډیری خوشاله به می دا یو فارموله دویم څه دی دویم بدر و دی لا حول ولا قوه الا بالله سو نخ کولې معنی دا ډیر غټه معنی دا رسول الله مبارک فرمایي چې سو کوئی لا حول ولا قوه الا بالله دا او یو بیمارو علاج دے دسو او پٹولو کی رکوٹی بیماری ٹینشن دے ٹینشن ہم ٹولو کی رکوٹی ٹینشن خود ٹولو نہ خطرناک بیماری دا لا حول او دیر ایمانی لری لا حول یا خدایا دا شیطان نخلاصی نشتا مگر ستا پا توفیق دا تاوان نہ بچ کے دل نشتا پا دی دکان او پا دی زمکہ کے نشتا الا مگر د دین او مته بچکه د بیمار نه بچکه دل نشتا مگر تبه مې بچکه د تکلیف او د ټینشن او پریشان نه د بچو د خزه د غم نه د بیمار نه د وسوسې د شیطان نه بچکه دل نشتا مگر فتا تبه مې بچکه ولا قوه قوس عبادت متعلق طاقت د کار طاقت د وجود طاقت د مال طاقت دا ټول دا خدای نشته مگر دا د چا د طرف نه دی دا الله د طرف کول معنی ده چې څومره تک خلاصه به ویم چې څومره د مال د بدن د وجود تکلیف ده خدای دا غینا ما بل څوک نشي خلاصولې او چې څومره طاقتونه دي زما د بچو د مال د عبادت د ارص دا ټول بستا په توفیقی پروردگار 1500 پیری بدا شواروس کې وای یو پینزل لس منٹ پہ لگی نو پینزل لس منٹ باندې چستا دنیا م خکی گیا و خیرت خکی گی نو تے نہ سونا بوایو کا خیر انشاءاللہ سل زلنا مینا کی دا مہدی وا پینزل سوا کرتا تب پینزل سوا کرتا او خذ تے دی وا چا پینزل سوا کرتا ہا
نو غیر نه نو ظالم خشیر ته خیم کړه فائدہ ده پکې ان شاء الله خدای نن ده ته فائدہ خیم ان شاء الله ها نو سو شو وای سشه لا حول ولا قوه الا بالله كالعلي العظيم وسرواه لا خدا ها اوس چې کله ما خام ما سوتن کور تراشه او د ما سوتن منظم وک نو پدې ورځ کې به خام خا زمون له ګناهونه شي زرها وایو خو ګناه بشي لازما به ګناه شي کمی زیاتی د نظر ګناه د لاس د جبه ګناه نو استغفار به وای استغفر الله الذي هو لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه او کوي چې مختصر دا نه یادیږي نو یادیږي مولا صاحب نه زک استغفار یو یو ټکی دروازه زدا کوي او کبي هم نه یادیږي نو دا سم ویل شي چې استغفر الله و ربي من كل ذنب واتوب اليه او کوي چې دام ګراندې نو دا سی وای استغفر الله استغفر الله استغفر الله دام ورشي اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي دا بسونه وای دا یو سل کرتا وای 313 کوي خو ډیره خره خو خیر سل پیرې دا وای که خیر ان شاء الله وای وګوره که دروازه نه څه غلطي شي او کم ګناهونه شي او څه رواني شي الله به معاف کړي درته او بیا چې کم وخت ود کېږي نو دوه کار وکړو یو بدا کو چې یو سل پیرې به درود شریف وایو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دا بهتر درود دي دا اللهم بارك دوهم درود دي دا لهم بيه درود وكدا دا تقراني مختصر وعي اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد يا داسم بلشي وصلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي صل پیرے وای به ان شاء الله کر او چکل اود کیگی بیا نو د کی دو وخت کی بس دا خوستا پورا سسٹم دا خوتا دا پارا یو پیکج ما تیار دا خ پیکج دستا دا پارا د دنیا دا پریشانو نا دا تکلیفونو بیمارو مصیبتونو نا بده خدای ساتي او پرزق او پمال اولاد کی بده خدای برکت میک دی او ٹینشن نا بخلاص شي سوچ والا کا سلور سیزو نشوستا پا پیکج کسو دا نند سر دا مدرسے سبق واری زوتوم نند تر جمعہ کا پزور تقریر نکو دا مدرسے سبق دا زوتوم سہر کے دورکات نفل نیت دا چھے اللہ نن سکم تا دا پارکم او سلور مکلیم سل کرتا پنز سوا کرتا لا حول ولا قوة الا باللہ او ما خام سل کرتا استغفار او سل کرتا درود شریف اس تے کل او دکے گے نو دا او دکے دو نمخ کے با رسول اللہ مبارک دا سلور سورتو نبی قل یا ایوہ الكافر قل هو اللہ احد او قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس دا بے باغشتل پلاسونو بے چف کل پٹول وجود بے راخ کل اللہ کدا خو یاد کے کل قل یا ایوہ الكافر آیات کے استادان آیات کے قل هو الله احد قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس خا بل یو چل بل دا یو شیخ خیر خاص اند تا شیخ یو ذر رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمائے وی ہر مانز پسے لس کرتا سبحان اللہ لس کرتا الحمدللہ لس کرتا اللہ اکبر من قطا تدری درشتری دیش خایو کر دری دیش وی خوڑی رکھا خبر شو دری دیش کذا نو چی دری دیش کارتا شو نو مجموع سل شو نو پینزو منزونو پسی سو شو پینز سو پینزو منزونو پسی سو شو پینز سو او بیا چی او دکے گے او سل کارتا ہے او سو شو شپک سو نو شپک سو چی پلسو کے ذرہ بور کے سو تے جوڑے گے شپک ذرہ
نو تاسو کې به داسې څوک وي چې د روز شپږ زره ګناهونه کړي؟ نه، دا د شپږو زرو ګناهونو کفاره شو، شپږ زره لاړ. او حضور پاک کم خولی دی اسے فرمائی وی ہر مانزے پسے لس کرتا سبحان اللہ، لس کرتا الحمدللہ، لس کرتا اللہ اکبر، نسوشو دیرش. او دا او دا کے دو پا وقت کے سل کرتا سوشو 130 نا دیرش خو یو مانزے پسے شو، نو پینزو منزو نو پر سوشو پینزل لس سوا نا 150 دیرش پا یو پسی چونو 150 یو نیم سل، یو نیم سل پا پینزو منزونو پسی چونو یو نیم سل. او چه او دکے گے سل با ہوئے نو دو نیم سا وشو کرا، نو پلا سو کے ذرا بورکا دا رسول اللہ مبارک فرمائی نو دو نیم ذرا شو، نو دا دو نیم ذرا نیکے بطال خدا در کی. نو ادا سے سوک پوچھے دروازے بے دو نیم ذرا گناہ کری، دو نیم ذرا خضوق نشی کولے، دا دو نیم ذرا گناہ ہو نو صابون خدا شو. مانزه پسی بسکو سو که لس دس کارتوائی ام پر حدیث کشتا، که دری دیرش دریش دیرش کارتوائی اللہ اکبر سلور دیرش کارتا ام پر حدیث کشتا، دا بوائی که خیر انشاءاللہ. او چھو دکے گئے سو کارتوائی سل کارت، دری دیرش کارتا سبحان اللہ، دری دیرش کارتا الحمدللہ، او سلور دیرش کارتا اللہ اکبر، دا بوائی انشاءاللہ. دا چی دی اوے شپگ زر گناہونو دا پارا سابون شو، تو دا پارا شپگ زر گناہونو، نو شپگ زر سوک کو لیش دا دا غیر پارا سابون شو، پا دی بانے با خدای شپگ زر گناہونو ختم کی. نو دا میرا تنن سلور اغسی دو ندی سلور، او دا او دا کے دو پا وقت کے چار قل سورتونا آیت الکرسی، آیت الکرسی سے چھے دی آیت القرسی دیوی اللہ با دیتو لشپر شیطانانو او دا پیریانو اور دی مصیبتون نو ساتی، او دا استغفار. حسن بصری رحمت اللہ علی دیر لوی عالم دا دین تیر شوی دی، دیر لوی محدث مو، دیر نیک سلی صوفی مو، یو سلی والراغ وی دیر جاد گنانگاری غور خواب وی استغفار وای، بل سلی والراغی وی بچی می نشتا وی استغفار وای، بل سلی والراغی وی غریب ما مال میں نشتا وہ استغفار ہوا ہے، بل سڑے والا را گئے وہ دمان پا علاقہ کی باران نکے گی وہ استغفار ہوا ہے، بل دیتا پوسو کو ویسے بیزت اگر دم سوک میں قدر عزت نہ کئی وہ استغفار ہوا ہے. نوشیو شاگرد ہوتے بل سڑے مزدری کدا یوٹا کی دیز دکڑے ہو جسو کوئی پسر میں درد دینو دا گولے خوراگا پخواگا دا سور کا غز گولے پا وکنا پخوا بمونگ دی بسونو کتلو نو دی چار سدہ کے با سڑی رو خطا سور کاغت گولے بے دپر لالا خرسولا نو چید پا بدن کے بسونو بیمارے بے بے یاد اکڑے وی دا سر خوگی گی اس ترگی خوگی گی پخیٹ دردی و زکا امی و مرے خراب یو گوگونو کے دردی دا دا نو سور کاغت گولے بے رو استا نو چا شاگر رو تبی چم دا غد یو دا سور کاغت گولے دا سر دا او ار چاہتے خی بل سر از دادی کنا او تصوی وی قرآن شریف کے اللہ پدے وہ وعدے کرے فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ دا پیغمبر پا جب اللہ فرمائے اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا استغفار وائے خدای بدے او بخی گناہ با معاف کی يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا کہ باران نکی گی پشیبو باران بدر باندے خدای پاکو کی وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ مَال نِشْتَ مَال بَمْ خدای در کی دریش وَبَنِين زَامَن نِشْتَ زَامَن بَمْ خدای در کی وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ بَغُونَ بَخُدَي دَرْكِ وَأَنْهَارَ دُمْرَ زْمَكِ بَخُدَي دَرْكِ چِ نیرونَ بَبَكِ چَلے گی مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارَ وَيْدَ خُدَي نِي عزت وَلِي نَغْوَارَي مطلب دا چِ استغفار وَای عزت بَمْدَلَ خُدَي دَرْكِ اللہ خوش آلے چکنا استغفار سو یہ تبی استغفر اللہ زبخن غوانم خدایا اللہ کا چی سوکتا چاہنا مافی غوانی روزان عجز و کمزوری گرنی او چی چانے غوانی غلوی گرنی نو اللہ دلوی و گرن روزان دے عجز و کمزوری گرن استغفر اللہ اللذی لا الہ الا ہو دا اللہ نے علاوہ بالذات نشتا دے الحیو جم دے دے خدے ہمیشہ جم دے دے مرگ والا نرازی القیوم او دا دزمکی او دا دریابونو دا ہوا او دا اسمانونو برخکت ارس نظام اللہ قائم کرے و اتوب ویلے زخدت رجوع کو
مانے سونا خشتو سونا مزیدار دا نو دمارونو نن میرا تا دا طالبانو سبقو خو مائی پریگ دا طول عمر و تا واقعات وایو او چه نن و تا لگ دا طالبانو سبقویم چه دا خپل مختدیان و دوستان سنا سا عمل موکی نو پریشانی بم ختم شی تاسو پدی عمل کوے که خیر انشاءاللہ پریشانی بم ختم شی ٹینشن بم ختم شی مال کی برکت بم پیدا شی جون کی برکت بم پیدا شی بچوں کی برکت بم پیدا شی گناہ نہ بم خلاص نیکو تبدی منم زیات ای دا سار چ تو سل کرتا سرورم کلمہ وے تو گورا پد غروت بده نیکو تمنم زیات ای او یو بل لازم دے وسوسو د بیماری نہ بم خلاص دیر خلق در وسوسی بیماری ما تا دم را ٹیلیفونو نا کیے گی دیر خلق غری بانان پا وسوسو کی پراتے دی سو کوئی دا وسوسا دا سو کوئی دا وسوسا دا دا شیطان این خطی ولی او خبر آتا کم چاہتا چا شیطان وسوسی اچھئی کنا نو دی باغتا توجہ نور کئی خودی دی خپا کی گی نا دیر خلق پا دی پریشان ہے کدی وی ما تا خو شیطان دا وسوسا چاہی ایمان نا جو خلاص چم ما وینا چه کم کندر کے مالی غل اغین غلا کئی او چه کم کندر کے کور کے مال نی دا غن غل غلا نکئی چه کم زی مالی نو پا اغز غل عمل کئی نو ما سی چه وسوسا در تا پریوزی نو زیم شکر و باس الحمدللہ و آیا تو مسلمان نو شیطان ستالا پسے لگے دلے دیکھ ایمان پروتے نو زکر دا شیطان وسوسی در تا چی خراب بھائی نو اعوذ باللہ بوائے خواہ اعوذ باللہ او دا سل کرتا چه سار دا ما سلورا مکریمہ در توغینا او دا سل کرتا وے نو دا وسوسونا بخلاص دا شیطان چه سمر وسوسی دی دا غیر طول وسوسونا بخلاص دا خود دل تک یو طالب و بابا جی سر زمان پا خواد دل تک اگر والا دا جماعت اگر کوٹا وا او بار برنده وا مونگ ما شمانو والو نو اگر سیبا اگر تا بلشان وسوسو اگر چه بمونس کو نو پا منزکی بیوی سبحانك اللهم سبحان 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 نو ټول ورځ په سبحان به تیر کړه او غریب با مخکنه ته شک یو عبدالله شاه ملک دی خدای په کوبه خیره خوشته به ولنته مناستو هغه به ته ستا خدای داسې داسې وکړه سبحان سبحان کې مونږ دې مانځن او وستو خدای دې تباه برباد او دلته به غریب اوس مې یې چې هغه طالب او قبل طالب دی جماعت کے دے رہا ہوں دلتا او دست او غسل لنا رشتی او دست پہ دلتا کہو غسل لبا شیر پاو تتو اغسین کے بے لمبل وی دانو رو با پلیتی دی وی اغا پاکی دی دا وسوسا ہو او ما پا مکم و کرمہ کی او سڑی ولی دی او سڑی بیت اللہ شریف تالتا با مخامہ خود رے گی بیت اللہ شریف تا نو التا ولار دی پنجابیو نو دا گوت ادا سے بیت اللہ تا مخامہ بونی وا او دا سی کے ٹیڑا ہوں ٹیڑا ہوں ٹیڑا ٹیڑا ہوں ٹیڑا کوگ والا لے ماں دا سے بے بے دا کو تا بے گردولا یا خدا پاکا میں دا غریب خلا پا غم اختا دے لاس میں تو انہوں چک میں ورک میں سیدھے ہو اللہ اکبر وائے دا وسوسے شیطان پریدی نہ سڑو تا چے چاہتا یو شاہ نو چاہتا بل شاہ نو علاج پشتا کہ نو کسوک پڑے را وسوسا کی مبتلی لگ دے ڈاکٹر صاحب للار شی دا پا وینہ کسا شی کم شی بندہ دماغ کمزوری شی نم دا شیطان بیا حملے دیاتے گئی او دویم دا سلورم کلمہ دا غی علاج دے خواہ یاد بشی خبر ہے نن میرا تدا سی دونا اخول او دا ماندن پس آیت الکرسی را تمام مخ کے بیلی دا کہ رسول اللہ مبارک فرمائی کہ سول دا ماندن پس آیت کرسی ہوئی نو دا دو دا جنت پا منس کے دا غی یو مرگ دے بس ساتھی اخی جی یو سلی پندرم پایا برناستو او نا گانا دن پایا نا پریواتو چسی مکی للار سرے لگیت مرشو پا خوب کی چولی دا وی اللہ را سر سوکل وی نور خبر نیم خوب پرا چے جم دیوم پاندرم پایاو مو چے زمکی للاڑم زمکی نا نیم تلی نیخ جنت تا تلی داندرم پایی نا نیخ جنت تا تلی نو چے آیت الکرسی وی ساده نو دی نو نیخ بکم خواه دی جنت تا بدی نو دا سو سی دونا میرا تنن اخول تاسو تم ویم او چے سوک زما بیان اوری اغیت مویما ٹوڑو تا چے دا میرا بانیو کے پدی بکا خیر انشاءاللہ عمل کوئے پدے دیر لگ وقت لگی او پدے عمل کوئے نستاس ٹوڑے پریشان ہے او مصیبتوں و تکلیفوں بل لری او پمال اولاد عرص کے بر اللہ خدے برکتوں واجب دعا کے خدا منگلہ دینے کو عمل و توفیق رائے اللہ منگلہ ار قسم پریشانوں
آفتونو مصیبتونو او درنزونو نه خدای په امن او امان کې وساته. یا الله د بچو د غمونو نه د مال د غمونو نه خدای موږ په امن کې وساته. خدای د پریشانو نه مو ساته. خدای دین هم نصیب کې، خدای شریعت هم نصیب کې. الله د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارک لاس د حوض کوثر هم نصیب کې. یا الہ العالمین که چاته څه پریشانی ده په خوشحالو یا بدل کې. الله چې څومره بیماران دی روغ صحتونه ورکې. او یا الله که څوک قرضداری قرضونه اخلاص کې. او یا الله که د چا رزق تنگی فراخه روزی ورکې. یا الله که د چا بچی نه خدای نارینه اولاد ورکې. کدا چاوی او نارینه اولاد دیني نارینه اولاد ورکي. الله موږ د حاسدين او د حسد نه وساتي، شریان او د شر نه وساتي، د بد نظر او د بد نظرو نه وساتي. زموږ په دې ملک زو کندې کې ابلوزم د موږ د نوروز یو ورور وفات شو، او بیا بلم وفات شو، غندل لالا پرون وفات شو، او بل دغه دې دا سوته ویل کېږي مثل خان، مثل خان لالا او غندل لالا دواړه خدای پاک دی وبخي. الله دې مغفرت نصیب کی، الله دې آخرت خوشحالی نصیب کی. او پرون نابل او د سعد الدین خان بی بی وفات شوی وه کور والا په میره کې، الله دې غم وبخي، الله دې مغفرت نصیب کی. او د مرتضی میا صاحب هم وفات شوی وه د بانډې، الله دې وبخي، الله دې وارثانو له صبر ورکي. او د قطب الخیر د کندي د شانو کاکا زوی جهانگیر وفات شو، الله دې وبخي، الله دې مغفرت نصیب کی. بعد ملګرو هم دعاګانې غوښتې دي، الله د ټولو دعاګانې قبول کړي. او چې دا څومره مړي شوي دي خدای ته وبخي، ته وارثانو له صبر ورکړي، د نورو غمونو نه الله په امن کې وسات. او زموږ د جومات ته د ډېر لرې له ځای نه مېلمانه راځي، الله په یو قدم ولا اجر ورکړي، برکتونو خوشحالی ورکړي. او د دې محلي خلک او د کلي خلک چې د هغوی کوم خدمت کوي، الله د هغې اجرونه برکتونه په دواړه جهانه ورکړي. برحمتک یا ارحم.